تازه خبر پکتیکا کې د پاکستان توغندیز برید شوی. پاکستان ولی په پکتیکا ولایت توغندیز برید کړی او په دې حق له وروستي جزئیات څه دي ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د ایران تسنیم خبری آژانس د خپلو سرچینو له قوله ادعا کوي چې پاکستان د افغانستان د پکتیکا ولایت پر یو شمیر هغو سیمو چې ډیورنډ پر ذکر کې ته نږدې پرتې دي توغندیز بریدونه کړي. تسنیم آژانس ویلي چې په دغه برید کې د برمل ولسوالۍ یو شمیر هغه سیمې په نښه شوي چې د وزیرستان کډوال پکې میشت و. پاکستان تل ادعا لري چې د دغو کډوالو په منځ کې د پاکستان د تحریک طالبان یا ټي ټي پي کسان پټیږي. په افغانستان کې د طالبانو واکمن رژیم په دې تړاو څه نه دي ویلي. څه موده مخکې پاکستان مدعي شو چې طالب رژیم د دوی په همغږۍ د ډیورنډ فرضي کرښې له څیرمه سیمو څخه د ټي ټي پي د کسانو لیږ نورو افغان سیمو ته پیل کړی. طالبانو بیا وویل چې دا خبره ناسمه ده او لیږدول کیدونکي کسان د وزیرستان کډوال دي. دویم خبر دا چې افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي کابل ته د خپل سفر په ترڅ کې د ملګرو ملتونو استازو سره لیدنه کې له دغه سازمانه د طالبانو د رسمیت پیژندو غوښتنه کړې ده. آصف دورانی په خپل ټویټر لیکلی چې په دې لیدنه کې یې د طالبانو د رسمیت پیژندو غوښتنې تر څنګ افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان فعالیتونو د ښځینه حقونو وضعیت بانکي بندیزونو او بشري ناورین اړوند موضوعاتو خبرې اترې کړي دي. دورانی څه موده وړاندې د پاکستان صدر اعظم لخوا د افغانستان لپاره د ځانګړي استازي په توګه وټاګل شو. نوموړي کابل ته د خپل لومړني رسمي سفر په ترڅ کې له ګڼو طالب چارواکو سره هم لیدلی دي. درانو ولیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو کره او په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.